نكون زين نك محمد مازري تاسو ګوري زمون یوټیوب چینل مازري ټي وي نن چې زمون کوم پروګرام دی غوړي موجوده صورت حال باندې رسن چې تاسو ټول ته پته ده چې دا وبا په لاو شو دا مرض نو الله دې زمون اول ټول نه اول خدا دوارا چې الله دې زمون او تاسو ټول مسلمانان په امن کې وساتي او الله دې هر انسان ته خیر او پیښ کړي چې څوک بے کور دي بې ځای دي هغې دې الله خپل کورونو ته کړي څنګه چې په کراچۍ کې ډېر عوام زمونږ د خیبر پختونخوا په کراچۍ کې پساو دی هغوی ډېر روانېږي راځي کراچۍ نه ګاډو ته خیږي نو په مختلف طریقې هغې اختیار کړي څوک چې کوم دی نو پریمو کار وغیره کې راشي څوک نن سبا چې کوم دی ما په یو څو ویډیوګانو کې ولیدل په فیسبوک باندې چې په ټرک کې په ځان باندې ټاټ تړلی او هغوی کې دننه ناستې ټول او هغه ویډیو موږ وکتله نو د ټول نه اول خبره زما دا ده دې پولیس والرونو ته چې هغې هغه خلک راکوس کړو کوم ډرایور چې و د ګاډي هغه سره سره په ډېر په بد سلوک او بدتمیزۍ باندې روډ په مس کې لکه خبره داسې ده چې یو مجرم دی خو جرم وکړو اول خو بلنه نه پکار چې جرم وکړي او داسې وخت کې چې کوم دی نو نه ده پکار حکومت پابندي ده چې کله پابندي آزاد شي نو خیر دی بیا دا خلک خپلو کورونو ته شي اول خو دغې ډرایورانو له نه ده پکار چې احتیاط وکړي او لږ وخو ګوري صبر وکړي زموږ چې کوم خلک پسا او خلک تغیل هم پکار ده چې صبر وکړي صبر نه کار واخلي خو که چېرې هغې راغله او یو مجرم دی نو هغه ته د روډ په مس کې زما په خیال باندې د روډ په مس کې هغه ته سیټ سټینډ سیټ سټینډ ویل نو دا څه خبره نه ده لکه د روډ په مس کې یو انسان د مسلمان رول بیزت کول څه خبره نه ده مسلمان رول روډ په مس کې بیزتی کول ښه خبره نه ده ځکه چې د دې لپاره یو خاص ځای دی تاڼې دي حوالات دی نو د مجرم چې کومه سزا د حکومت ته طرف وای نو هغه سزا دې ولورکړلی شي هغې کې موږ دا نه وایو چې سزا دې ولورکړلی نه شي کومه چې سزا د حکومت ته طرف وای هغه دې ولورکړلی شي خو لکه زما په یقین باندې د روډ په مس کې یو سړی بېعزتي کول نو دا ښه خبره نه ده دا دې پولیس والرونو ته دا درخواست دی چې لکه هوښیارانو متل زمونږ د مشرانو متل چې بای یو سړی په خپل ګریوان کې وګوري نو وروسته دې بل بیا خبره کوي نو دې ته سوچ پکار دی د دې خبرې نه مخکې چې یو سړی ته په سریام بېعزتي کوي د روډ په مس کې او نو دې د دغې خبرې نه مخکې دا سوچ پکار دی چې زه انسان یم زم زمام څه عزت دی او څه مقام مې دی دغه شان د هر سړی څه عزت وي څه مقام په خپل ځای باندې هر سړی څه مقام لري نو دا زما دې ته ریکویسټ دی چې پلیز داسې مه کوئ کله چې تاسو څوک ونیسئ داسې مجرم چې هغه سر شوکا ډاکا قتل وغیرہ نه کوي او خو معمولی بس دغه جرم دی چې هغې هلته نه خلک راوچود کې را روان کې ما دوه ویډیوګانې دا ولیدي ځکه دا خبره کام چلی ته اول خو هغه احترام په کار دی هغه میلمه دی کینوه چای میسط ورته کړو وروسته ورته ښه په تسلي ووایه چې بای دا ته غلطه کوي د حکومت ته طرفه پابندي ده او د دې چې څه سزا ده هغه به تا ته په تاڼه کې چې کوم ځای د دې لپاره مختص دی هغې کې به تا ته میلاوي ولي نو خیر هغه چې چا پوسټ کړلې نو هغه به هغه ته پته وي الله عالم دی چې بای دا ایف سی والا په تشدد کړلې په نوجوان باندې یا نور څه چل شو دی خو هغې پوسټ کړی چې کوم څه لیکلي چې بای دا ایف سی والا تشدد کړلې او دغه دا یو سترګ ځای شو ده نو داسې هم نه پکار چې بای یو سړی دی هغه نه اوري هغې لکه لیکلي داسې چې بای ډېر روان او دې په وروستو نه آواز وکړو چې ودرېږه هغو اورېدنه به کم وو اورېده یې لږ کم وو نو دوباره چې دې کوم آواز ورکړو نو دغه سړی ودرېد دې بي تشدد کړله خدای خبر شي څه خبره به وي که څه نه وي هغه موږ ته علم نشته خو که چېرې دا خبره رښتیا وي نو داسې هرګز نه وي پکار بله دغه کې وګورئ تاسو دا تصویر وګورئ دی دغه نوجوان ده لکه ډېر بد حالات دی او درېمه خبره دا ده چې کوم د عوام په دغه نه حکومت منع کړله چې بای تاسو یو ځای کېږئ مو نږدې مو ځای تر دې پورې چې جوماتونه یې منع کړلې نو بیا نه ده پکار څنګه چې اوس تاسو ګورئ په دې یو تصویر کې دا ټول په لینډ باندې راشن ته ولاړ دي او لکه د دې غټ احتیاط د دې پکار دی حکومت له پکار دی د دې روک تام کړ چې بای دا راشن څه په داسې طریقه باندې تقسیمېږي څنګه چې
یوسف جان لالا تقسیمه مونږ ولیدو ښه په تسالۍ باندې کور په کور غځي او راشن ورسره ګیټ ټکی او راشن ورکوي. نو دغه شان حکومت له پکار دي چې باید دې څه انتظام وي خو په طریقه باندې دا راشن ورکړي چې څه مروز دا احتیاط کول پکار دي دغه وکړي او دغه شان لینونه نه جوړوي. دا دې عوام ته هم زموږ دا ریکوېسټ دی وروڼو چې باید داسې ځای کې داسې راشن باندې داسې هغه مه جوړوئ لینونه او داسې ګڼ مه جوړوئ څنګه چې تاسو ته منه شو ده په هغې باندې تلل پکار دي. او دریمه خبره چې خلک دوا غواړي. نو که تاسو وګورئ ده په دې تاسو ته یو کلیپ درښیم په دې ویډیو کې تاسو وګورئ. نو دغه ختم کر دے مولا گناہگار ہیں ہم کرم کر دے مولا کرونا کو تو ختم کر دے مولا گناہگار ہیں ہم کرم کر دے مولا کرونا کو تو ختم کر دے مولا یا رب العالمی میرے ملک دی حفاظت فرما میری فوج دی حفاظت فرما میرے ڈاکٹرہ دی حفاظت فرما کریم اللہ رحیم اللہ غریباں دا روزگار کھول دے ای موزی مرض نو ختم فرما کہ جان چاہ کے تلیتے کریں دے علاج جان چاہ کے تلیتے کریں دے علاج چې سند والے کې پنجاب والے دي ارونه غي په بل ډول باندې دوا غواړي. نو دوا د پاره هم لکه په مزاق یا سب شعر و شاعر کې نن سبا حالات داسې دي چې په شعر و شاعر کې دوا غوښتل نه دي پکار او په مزاق ورسره هم نه دي پکار ځکه چې په داسې وخت کې د الله تعالی نه د خیر سوال پکاري او جماعت بند دی نو خیر دے کور دے مونز کا نہ بلنا او کوئی او اللہ نے خیر سوال کوئی خو لکا ڈرامی ٹوکی ٹکالی دا ور سره خبر نه دا ډیری مون پر فیس بک باندې ګورو چې دا ٹوکی ٹکالی دا ڈرامی ور سره جوړیږي دا دې ټول ورون دا دا پاس دی چې دا خبر نه دا بس خپل مونز کوي چې جمعات بندې په دغه باندې به الله علیمی او ولما او ته بپته مونږ ته دغه علم نشته چې جوماتونه بند دي دا ګناه دی څوک دغه جومات یې بند کړلې په راشن باندې ورشتې او دغه مونږ ته څه علم نشته هغه په دغه باندې الله عالم دی چې ها جومات بندول پکار بیا نه پکار په دې باندې علما له خبره کول پکار دي په دغه باندې مونږ خبرې تر نشو کولی. خو بهرحال چې احتیاط ډېر لازمي دی په هره طریقه باندې چې احتیاط پکار دی. او ډېر مننه بل یو ویډیو دی راتلونکي ویډیو کې به انشاءالله ملاقات کوو او هم په دغه خبرو تر باندې کوو چې کوم پسند حکومت نن سبا لاک ډاؤن دی په دغه باندې انشاءالله او د الله په امان.